ربیع الاول دے غوٹے گل پاغر یو ڈور شوی شولی دنور خورید عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول دے غوٹے گل پاغر یو ڈور شوی شولی دنور خورید عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول راغل دا نبیانو چی امام دے ورکڑے ربالا ورطا مقام دے راغل دا نبیانو چی امام دے رب ورکڑے ربالا ورطا مقام دے تیاری دکو پر ختمی دا کسرا مانای نسکور شوی سغلی دنور خورید دا عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول دے غوٹی گل پاغر یو نور شوی سغلی دنور خورید دا عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول بوتان را پریوتل کعبہ کی خوشحالی جوڑا شوا مکہ کی بوتان را پریوتل کعبہ کی خوشحالی جوڑا شوا مکہ کی ختم سلسلی دی دنیا دا ظلم زور شوی شغلی دنور خورید عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول دے غوٹی گل پاغر یو نور شوی شغلی دنور خورید عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول پہر طرف شوی رنا گانی ہم خوشبوداری ہوا گانی پہر طرف شوی رنا گانی ہم خوشبوداری ہوا گانی تیاری د جہالت ختم عرب کی پنور شوی شغلی دنور خورید عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول دے غوٹی گل پاغر یو نور شوی شغلی دنور خورید عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول یتیمان کنڈی بی اسریو دچا دبدونا دخیو یتیمان کنڈی بی اسریو دچا دبدونا دخیو رزی بدلی پراتلو دا پاک حضور شوی شغلی دنور خورید عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول دے غوٹی گل پاغر یو نور شوی شغلی دنور خورید عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول درب دلوری لوی رحمتو دا پاک حبیب خیستا سوراتو درب دلوری لوی رحمتو دا پاک حبیب خیستا سوراتو لیدو سرد اصحابوی سینی پورو مامور شوی شغلی دنور خورید عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول دے غوٹی گل پاغر یو نور شوی شغلی دنور خورید عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول عرب عجم شول رونا اسی دل یو زیخا پمینا عرب عجم شول رونا اسی دل یو زیخا پمینا نغمی د جون حیرانا پا دنیا کی د سرور شوی شغلی دنور خورید عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول
ربیع الاول دے غوٹی گل پہر یو لور شوی شولی دلور خورید عبداللہ صاحب پکور شوی ربیع الاول